سلطان محمد فاتح په څوارلس سوه نهه ویشت میلادي کال د اپریل په شلمه نیټه په عثماني کورنۍ کې زیږېدلی. سلطان محمد فاتح د شجاعت، میړانې، ځیرکتیا، پوهې، د صبر او تقوا په صفت د عثماني خلافت یو ستر جنرال و چې په څوارلس سوه یو پنځوس میلادي کال کې د خلافت واګې په لاس کې واخیستې او د قسطنطنیا د فتحې سعادت یې حاصل کړو. د خلافت راشده، خلافت عباسیا او د سلجوقي حکومت څخه وروسته عثمان خان په کوچنۍ اسیا پر خاوره د عثماني خلافت بنسټ کېښود او د خپل سلطنت د پراختیا لپاره لاس په کار شو او د بازنطیني سلطنت پر خاوره یې حمله وکړه. لومړی د اډیانو پل بلقان، سربیا، بلغاریا، البانیا تر خپل واک لاندې راوست او د قسطنطنیا په لور لاړ. قسطنطنیا چې لس زره کالو راهیسې د بازنطیني حکومت مرکز و. سلطان محمد فاتح په څوارلس سوه درې پنځوس میلادي کال کې له دوه لکه پنځوس زره لښکر، له دوه اویا توپونو او له درې سوه لوی وړو کښتیو پر مټ د دریاب او د وچې له لارې قسطنطنیا محاصره کړه. یولسم قسطنطین هم د قسطنطنیا د دفاع لپاره پوره تیاری نیولی و. له باسپورس تنګي څخه تر شازرین پورې چې بحري لاره وه د یو لوی زنځیر په واسطه وتړله او د قلا پر مختلفو برخو یې خپل لښکر وویشو. سلطان محمد فاتح د قسطنطنیا د فتحې لپاره خاص توپ جوړ کړی و چې تر یو میل فاصلې پورې شپږ سوه کیلو ګرامه ګولۍ لرې ویشتله، چې د دې توپ د حفاظت لپاره درې سوه عسکر تعین شوي وو. سلطان محمد فاتح د قسطنطنیا د محاصرې په لومړیو کې له ډېرو مشکلاتو سره مخ شو چې دې مشکلاتو په ژور فکر کولو مجبور کړ او یو حیرانوونکي پلان په سبب چې د باسپورس تنګي څخه تر شازرین پورې عثماني کښتۍ د وچې د لارې یوړل شي او قسطنطنیا بندرګاه ته ځان ورسوي همدا و چې په دوه ویشتم اپریل شپه پر شپه عثماني قواو اویا کښتۍ د وچې له لارې پر شازرین د نصب شوي زنځیر څخه تیرې او قسطنطنیا بندرګاه ته ورسېدې. لومړی رضاکار الیجاري منظم او اسي پوځ حمله وکړه، ورپسې شاهي خاص لښکر الیچري حمله وکړه او بازنطیني لښکر یې مات کړ او د قسطنطنیا پر قلای اسلامي بیرغ ورپوه چې زر کاله وروسته په دې خاوره د تکبیر نارې بلندې چې څلوېښت زره صلیبیان پکې مړه او څلوېښت زره پکې اسیران شو او سلطان ته دغه ستر سعادت ور په برخه او د محمد صلی الله علیه وسلم آرزو یې پوره او د جنت بشارت یې په نصیب شو.